وأعاليها صدقت في الذهب. فأغط أغاكو بكم أباليكي عزيزانو ما طرف تتوجو كوڑے رسكي مدی حدیث ست بیانی دا یو حدیث واورے دا سروز رو گل کر سمائلے دا شراب نهر بی دا بو نهر بی دا بیو نهر بی دا گدن نهر بی نهرون آگئی کی جاری کئی او بیا دا جنب دا کمی نهرون با میرا دا خونی دا خونی خود منزلی دنیا کی او باغ او دا باغ دا ونه دا تو پدی ولا باندې را تک شوی هغه ځان له او خود دا بل له نیم دې دا دوی مکتبه دې غم دې ما دا دا تا تبو دې نیم دې خو دا خدا دې نیم دې مقامات نه دي صلی الله تعالی علیه و سلم.